د سپورټس ګالا باقاعده آغاز کوو او نن ورځ دا به خوندي کوو. په دې کې کرکټ راسره په دې کې راسره دغه شان ډېرې سرکشي او نورې ډېرې زیاتې خوندورې لوبې دي. دا د مرحوم مختار احمد راجا صاحب په یاد کې دي. څوک یې د هغه ناسته د هغه ملګرتیا ټول په ټولو آفس بوایز سره او د خپل دغه یارانو سره نو د دوی په مخونو باندې خندا راوستل دا دغه یاد دپاره چې هغه روم ته پې خوشحالي میلوشي. زه د چیف ایگزیکټیو آفیسر کامران حامد راجا صاحب انتهایی زیات د زړه نه مننه کوم. بیا د پېښور سټېشن مینیجر کامران صاحب ته هغوی ډېره زیاته مننه کوم او ورسره د ټول سټاف ډېره زیاته مننه کوم چې موږ سره یې په دغه سپورټس ګالا کې خپلې ستړې شریکې کړې دي. او دغه شان ته نن ورځ دا به زمونږ هغه سټاف د چا په وجه چې موږ په راحت کې یو که موږ په دفتر کې ناست یو او چای راځي که زمونږ دغه سټ ښکلی دی که دغه رنګونه کېږي دا د ټول دغه مخونو او د دغه شخصیاتو په وجه باندې کېږي. نن به موږ د دوی سره په دغه سپورټس ګالا کې دغه خوشحالۍ شریکوو. دا زمونږ د خیبر کور د ای وی ٹی خیبر هغه ملګری دی څوک چې په سیټ ډپارټمنټ کې څوک چې په الیکټریشن ډپارټمنټ کې دی یا ورسره دغه شان په ایډمن کې د ډرایور د مالی پورې زموږ چې دا څومره ملګری دی د دوی په وجه باندې دغه کور زموږ ښایسته وي دغه سکرین زموږ ښایسته وي. نن د دوی دپاره ای وی ټي خیبر نیټورک سپورټس ګالا را جوړه کړې وه او دغه سپورټس ګالا د ارواښا د مختار احمد راجا په یاد کې را جوړه شوې وه او څوک چې په بایی باندې مشهور او دغه ټوله په ټوله ناستا هغه هم د دغه خوږو ملګرو تر څنګ وه. نو د هغه په یاد کې نن دغه ښکلې سپورټس ګالا را جوړه شوله دا صرف د دې غرض دپاره چې هغه ملګري چې ځان سره به یې په دفتر کې کینولي وو نن هغوی په میدان کې په عملي توګه باندې لوبې وکړي او د هغه مختار احمد راجا صاحب چې کوم روخ دی هغه ته پې قرار میلو شي. نو دغه ملګرو ډېرې زیاتې ښکلې لوبې وکړلې. تاسو یې دا وخت په سکرین باندې کتلی هم شی او د دوی په لاسونو کې چې نن کوم دا ککونه دي نو ډېرې زیاتې منډې والې دي ډېرې زیاتې ستړې کړې دي. او بیا عامر خان کاکا ورسره زیشان زین بای دا نور څومره ملګري چې دلته کې موجود دي نو دا د دې خیبر هغه ستوري دي د چا په وجه چې موږ ښایسته یو. او د دې سره د دغه ویلاګ د جوړولو مې یوه مدعا او یو غرض او مقصد دا دی چې د چا سره هم په ډپارټمنټ کې داسې قسمه خلک وي د دوی په وجه باندې هر ډپارټمنټ ښایسته هر ارګنایزیشن ښایسته هر دفتر ښایسته نو د دوی لپاره داسې قسمه اکټیویټیز داسې قسمه هلې ځلې را جوړول د انتهایي زیات ضروري دي. لږ نږدې راشه او زه به دلته کې د عامر خان کاکا یا زموږ چې کوم مالی کاکا دی هغه سره خبرې نن د منډه واله څومره داسې منډې چېرته والې وه یاره نه منډه والې داسې منډې چېرته نه وه چېرته خو به دې والي نه یاره نه منډه والې دغه شان سلمان هغه دی چې کله مو په سر باندې انتهایي درد دی. سلمان جانه چای راوړه. سلمان جانه نن دې پوره په پوره شپږ ګولونه وکړه نو څه به یې دغه مینه دې را سره څرګنده کړه. نو بس دا زما ملګرو ما سره مرسته وکړه او دی ډېر خپل محنت وکړم دې را سره خپل لغو وکړو انشاءالله داسې وخت درکې منې انشاءالله انشاءالله. او دغه شان ته دا هغه یو دی چې بجلی کله هم خرابوي او کوم ځای کې هم یو فیوز اوختې وي نو وله ذهن ته کال کړه غوسه هم ډېره زیاته کوي. نو څه به یې جانه نن دې غوسه سړه شوه که نه؟ بالکل جی غوسه غوسه نه خو بس
دا پریشر باندې بیا راځي ډیر زیاته مینا ډیر زیات احترام تاسو ټول ته دی مبارک وي او قدرمنو ملګرو تاسو سره زبون د دغه ویډیو د شریکولو چې کوم غرض او مقصد دا د ای بی ٹی خیبر چیف ایگزیکیوټیو افیسر کامران حامد راجا صاحب مشره سات ساده چې سم دولان دی هغه د دې دنیا نه سترګې پټې کړلې او په خیبر نتورک کې داغه ځان لا شخصیت یو ځان لا پیژنګلو او زمون سره نږدې زیاتی اړیکه او داغه په یاد کې نن کده سپورتس غالا را جوړېدل نو دا صرف او صرف دغه غرض د پاره دی چې د دوی په مخونو باندې خنداګانې خورې شي او دغه شانتي زمون خیبر نتورک نور هم مخ په ترقه مخ په وړاندې لړ شي ډیر زیاته مینو احترام والسلام.